تا سرکاری املاک ته نقصان رسولې دي، تا د دې غریب اولس املاک ته نقصان رسولې دي. تا موټروې کې دا څه ورته وایي ټول پلازې سوځولې دي، په هغې درته جیل تېر شوی دی، چوڼۍ دې سوځولې دي، ټوپک یې دې پټې کړې دي، د فوجانو نه دې بوټان پټ کړي دي، تا پاره کې جیل جیل تیر کړی دی، تا پاره کې جیلونه تیر کړی، عزتمند د قوم په دا کې جیل نه تیر کړی. دا د حقیقت خبره کوم او نخم ګړې شو ګړې کې چا په توفه کې ورکړې ګړې د دک ګړې ډېره زیاته خوښه ده. ان شاء الله دا درځي یقینداني در کوم، دې پیر نه د ګړو کار دی نه د چړو کار دی نه د ریکټو کار دی، دې پیره ان شاء الله نه د لوټې کار دی نه د بل څه کار دی، دې پیره به د غشو کار یو، دې پیره به د څه ثابتوم بس ګوره. دا مکافات عمل دی، دا مغرورتیا کن فیکون هغه ذات ته عزتمندو. نن چې ای کمه نشه وه دا ای چې کم غرور و الله تعالی ورته وښوده چې د ټول نه غټ ذات زیمه انسان هیڅ شی نه دی. انسان قسم دی ګوره که هیڅ شی او دا عهده ما 15 کاله تیره کړه خو ما ځان ته ایم پی نه دی ویلې، او تاسو 15 کاله څه اقتدار تیر کړه چې د اسمان بمبره تاسو به ویږئ د اسمان منګه را ټینګ کړی دی. قسم په خدای هغه نشه هغه غرور چې کم دی کې راغلی او د دی په مرګلو کې راغلی او داسې غرور او داسې نشه ما چېرته په زندګۍ کې د چا عزتمندو نه دی لیدلی. او نن یې کم حل دی د تاسو ته ما وویل دا مکافات عمل دی. شکر دی که موږ ګټو او که بیلو، عزت ذلت د الله په لاس کې دی، هر څه د الله په لاس کې دی. او د پاکستان پیپلس پارټۍ سیاست، د پاکستان پیپلس پارټۍ منشور د دې غریب اولس منشور دی، د دې غریب اولس او د دې ځوانانو منشور دی. خپله خاوره او خپل اختیار باندې پاکستان پیپلس پارټۍ عمل کړی دی، ستا خپل پښتنو پہچان باندې تا ټول عمر سیاست وکړو او شکر الحمدلله عمل په پاکستان پیپلس پارټۍ کړی دی. نن که دې صوبې له چا پہچان ورکړی دی، نن که دې صوبې له دې پښتنو له چا پہچان ورکړی دی، نن که زما ستا پہچان په دې ټول پاکستان کې په دې ټول دنیا کې راغلی دی د پښتنو، هغه صرف پاکستان پیپلس پارټۍ عزتمند ورکړی دا ینګ الګان. د خاص کر زما دا درخواست دی چې دا چا په دعوو باندې لاړ نه شئ. دې نه مخکې چې کم 15 کاله واد وحید تاسو را شوی وو چې زبا الګان له نوکریانې ورکوما زه ولا ګراوند ورکوما او زبا د ملک مخکې بوزما ټول واد وحید چې کم دی دا وسته بدله ټول دا وسته بدله الګانې دوکه کړل، د سیاسي نظام یې ټول خراب کو چې کم واد وحید چې کم دعوی هغو کړی وې. نن د دې ملک هلو ګورئ، نن د دې ملک هلو ګورئ چې غریب سړی چې کله کم از کم که مزدوري خو لاولي نه که 1000 روپۍ هم ګټي بای بای د هغه کور نه چلیږي. دا نظام هغو راوستی و، مخکې بیروزګاري څونه وه د هغې په ډبل بیروزګاري جوړه شوې ده. نن سبا هر یو هلک راځي او بیروزګاره دی، هلته شپاړسم یې کړی ډبل ډبل ماسټرز یې کړی او قسم مې دی په خدای وایي چې دلته هسپتال کې چېرته چېرته داسې ځای چې موږ پکې صرف بیروزګار وکړو. دا تبدیلي وه. او د بجلۍ د بلونو ته وګورئ، زه ستاسو په وساست باندې د سټیج د مشرانو په دې سټیج باندې د ډپارټمنټس ته ویمه، د محکمو ته هم دا ویمه چې تاسو ته که بره نه وکمي او که داسې لاندې نه وکمي که چارځې نه وکمي، لږ په دې خلکو باندې رحم وکړئ، لږ رحم وکړئ. تاسو نن شل شل ګنټې لوډ شډنګ دی، شل شل ګنټې لوډ شډنګ دا دې نظام دپاره لس کاله دي د حکومت کړی دی چې تش دوکې تش دروغې ویلي دي خلکو سره. نن چې کم خلک بل ورکوي 50 شپېته شپېته زره بل پسې راځي او شل شل ګنټې لوډ شډنګ دی. دا نظام تاسو ورکړی و 8 تاریخ د خیره سره الیکشن را روان دی. موږ تاسو له دا تکلیف د دې لپاره درکو چې بار بار ملاقات نه کیږي، باچا بدلې یو میسیج درکوي، هغه میسیج به د دې نه وړې دې ځای نه وړې او په هغې باندې عمل درآمد به کوې کار به کوې. نو انشاءالله
چې تاسو کارو کو ځوانانو نو دا مشران به دمشي او ان شاء الله په 8 تاریخ په 8 فروری باندې با ګټه د پاکستان پیپل پارټي وی.